له ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون صم بكم عمي فهم لا يرجعون مخي طريق اسم خلق ذكر شو يواغ خلق دي چه ده قرآن كريم نا كاملة او پورا پايدا اخلي دوئما غ خلقو چه ده قرآن كريم كامل مخالفت وكو او درم قسم آغا خلق دی چه ظاهر که قرآن منی او پپٹ خلاف کئی دا در جماعتونا مخ کے بیان شو اول لنم کے خود دا المتقین دویم لنم دا الکافرین او درم لنم دا المنافقین د اول قسم مثال بیانولو ته هیڅ ضرورت نه و ځکه مثال هغه ځای کې ضرورت دی چې د ممثل وضاحت پکېږي او د هغې وضاحت د نور نه ښکاره و دویم او دریم قسم د دې حال معلومول چونکه د دې نقصانات ډیر دي نو قران کریم د دې مثالونه ذکر کړو قران کریم کې دا قانون دی چې رب العالمین مثالونه ذکر کوي عربی کی مثال ډیر اهمیت لري مثال کې یو فائدہ دا ده چې وګونو باندې ډیر ښه اثر کوي زړه کې ډیر زین سي ممثل په خوازه حقيقي ابراهیم ان نظام پنوم یو عالم دی اغه وای مثال کې څلور شئی نه ای ایجاز اللفظ لفظ لنډی اصابت المعنا معنا باندې انسان خپویږي حسن التشبیح ډیر ښه تشبیح پکې او نهایت البلاغه د بلاغت انتها ته رسیدلی بے وی الله رسول مثالونه بیان کړی دي صلا لتقریب المراد وتفهیم المعنى وإيصاله الى ذهن السامع چې معنا باندې سړی پوه شي د مخاطب ذهن په اخلاص شي او به وی مثال کې ډیر وضاحت راځي ابن قیم لیکلی دی زاد الاعلام الموقعین اول جز کې چې وکلما ظهرت الامثال ازداد المعنى ظهورا و وضوحا کله چې مثال ښکاره کیږي نو معنا ډیره ظاهریږي بے وی پل امثال و شواهد المعنى المراد مثال چتا وی معنى مراد خکار کول وهی خاصیت العقل و لبه و سمرته دا خاص عقل سمرا و نتیجه دا دا چهوت سوی مثال بیان کی
الوسی لیکلی دی روح المانی که او جمال الدین قاسمیم لیکلی دی تفسیر قاسمی که چه پلمسلو لا یخپا نورو مثالونو که چه کما رنا دا داد پت نئی او بیوی مثال محی الدقائق ويميز المتخيل بمعرض اليقين ويجعل الغائب كأنه شاهد مثال پت رازون رو باسي او غائب شهد سخکار کئی لکتا چه بستر بوینی ابن المقفع دا یو د لغتو امام دی هغه وی مثال چې دی اوزه للمنطق وانقى للسمع واوسع لشعب الحديث اوزه للمنطق خبر ډیره واضح ای وانقى للسمع او ډیر صفا کوونکی دی غوږونو له واوسع لشعب الحديث ده حدیث ته خبرې چې څومره څانګې دي مثال ټول واضحه کوي صاحب د هدایت مقدمه کې لیکلي دي ولاعتبار بالامثال من صنعة الرجال مثال پیش کول د کره سړي نشان دی عربی که مشهور مقوله دا الممثل بلا مثال کالپرس بلا لجام او کالناقت بلا محارم الممثل بلا مثال ممثل چیئے و مثال نئی وی کالپرس بلا لجام لکا اس چی اواگی تا نئی پاس سور اواگی نئی جوور کند سیکه ول دبا پروتی انشاءالله او کناقتی بلا محار او خماند سور و محار و تنشت ده نو بید خپل حالت تا گوره الکتب المؤلفا فی الامثال اغا کتابونا چه پا امثالو که دیکل شوی دی د قرآن امثال د حدیث و امثال دی باب کی علماء غټ کتابونه لیکلی دي یو عالم ده ابو هلال حسن ابن عبدالله درې سوه پنځه نوي کې وفات ده د هغه کتاب ده جمحرة الامثال د عسکري دویم یو عالم دی ابو الفضل احمد بن محمد النسابوري چې دا په پنځه سوه او په اتلس کې وفات دی هغه یو کتاب لیکلی دی مجمع الامثال د میداني مجمع الامثال للميداني او په هغې کې څه د پاسه شپږ زره امثله راوړي دي مرتب په حروفو د معاجمو باندې زمحشري کتاب لیکلی دی المستقصا د زمحشري یو بل عالم دی جنید بن محمد القواریری د هغه کتاب دی امثال القرآن د جنید چې په دوه سوه اته نوي کې وفات دی یو بل کتاب دی امثال القرآن د نفتوی دا یو عالم دی نفتوی درې سوه دریش کې وفات دی امثال القرآن د محمد ابن حسین السلمي د هغه کتاب دی چې دا په څلور سوه دولس کې وفات دی احمد ابن عبدالله
چې دا په دیار د سوڅلیرش کې وفات ده کتاب یې لیکلی ده رسالتون په امثال القرآن د قرآن کریم مثالونو باره کې رساله علي ابن محمد الماوردی چې امام ماوردی ده هغه کتاب لیکلی امثال قرآنیه یو بل عالم په دریم قرن هجري کې کتاب لیکلی دی قاهره کې امثال القرآن په نوم باندې یو دکتور دی محمود بن شریف مصر کې یو کتاب یې لیکلی امثال القرآن یو بل عالم دی عبدالرحمن حسن حنبكة الميداني باندې مشهور دی دمشق کې یو کتاب لیکلی الامثال القرآنیه یو بل عالم دکتور عبدالمجید عابدین په نوم کتاب یې لیکلی الامثال فی النثر العربی ترجمان عقیدة السلفیه امام ابن القیم الجوزیه داغه کتاب دی د باب کې ډېر ښه کتاب یې لیکلی دی امثال القرآن د ابن قیم یو جز کې دی ښه کتاب یې لیکلی دی او دا ډېره مهمه خبره ده چې کله د قرآن په مثالونو باندې پوه شوې ته که نه نو بیا به ته د قرآن په خوند پوهېږي او الحمدلله موږ کوشش په دې کوو د الله په مشیت باندې ان شاء الله سبحانه وتعالى چې د قرآن امثال په ښه طریقه ووایو یو خبره یاده کړئ چې دا دلته ډېره مهمه ده چې قرآن کریم کې ټول مثالونه څو دي نو بعضې علما خو وایي لکه ابن قیم ویلي دي چې درې څلوېښت مثالونه قرآن کې دي الامثال فی القرآن الکریم د ابن قیم هغې کې وایي قصیده نون یکم یو ځای کې ورته اشاره کړې ده بعضې علما وایي څلور څلوېښت دي بعضې وایي دوه پنځوس دي یوازې سورة بقره کې پنځلس مثاله دي د دې مثالونو پیدې څه دي چې الله مثال ذکر کوي نو د مثالونو یو څو پیدې دي یوه فائده د مثال په سورة ابراهیم دوه پنځوس کې الله ذکر کړې ده الله مثالونه بیانوي لعلهم يتذكرون چې خلک دې فن واخلي دویمه فائده سورة حشر کې ذکر ده یو ویشتم آیات کې لعلهم يتفكرون چې خلک پکې سوچ وکړي دریمه فائده سورة عنکبوت درې څلوېښت کې ذکر ده مثالونه بیانیږي وما يعقلها الا العالمون علما پې پوهېږي وایي غرض پکې دا دی چې علم وکړي ترغیب الى العلم څلورمه فائده مثال کې چې بیانیږي هغه اعجاز د قرآن پکې ښکاره کیږي څه شی پکې ښکاره کیږي اعجاز القرآن چې هغې ته تقریب المعقول من المحسوس وایي یا داسې اصطلاح ویوه مثال کې تشبیه د معقول د محسوس صحیح د پاره د ایزاح د مطلوب عقل کې دی یو خبره ده خارج سے مثال ورکه خو زاهد پکې مقصد تشبیه د معقول د محسوس سره د پاره د ایزاح د مطلوب پنځمه فائده مثال کې تمیز د کافر او د مؤمن راځي سورة بقره شپږش کې راځي الله باک نه کوي چې مثال بیان کی یضل به کثیرا ویهدی به کثیرا او مثال کې بلاغت د قرآن می
مثال کې درې شینې د ضروری دي مشبه یو مشبه به دوا وجد تشبیه درې قران کې کله لفظ د مسله الله ذکر کوي کله د کاف کلمه ذکر کوي او کله کله د سوق د کلام نه معلومیږي چې دا مثال دی په لفظ د مسل سره درې دیرش مثالونه قران ذکر کړی دي مسل څه ته وایي د مسل معنی یو څه دریش په ته ځای قران مسل ذکر کړی دی مثال مسل کله عجیبه حالت ته ویل کیږي سوره النحل شپته رات پنځه دیرش کې برش مثل کله مثال ته وایي بقره شپږش ابراهیم پنځش او مثل کله هر قسم بیان ته وایي زمر ویش کې مثل وعظ او نصیحت ته وایي کهف څلور پنځوس او مثل انسانی حالت احوال عجیبه چې ته وایي بقره دوه سوه او څوار لس کې دې آیات کې د مثل معنا ده عجیبه حالت مثلهم ناشنا حالت د دی کمثل الذی په شان د ناشنا حال د هغه سړي دی هیڅ توقد نارن چې هغې اور بل کړی دی نو په توجه تاسې ته دا آیاتونه زه وایم تاسې به خپله پوه شئ چې بیا تلاوت کوئ چې یقیني د آیاتونو کې خو خوند شته دی طالب ترجمه شروع کی خلکو ته چې دې یاد ته راورسېږي هغه دا واغه ده وزي راوزي دي په پوهیې نه شي بیا وایي یاره سر تې وځو دا یا یوحنا څخه غټ عنوان دی نه قرآن باندې به ځان پوهیږي چې کله دې ځان پرې پوهیه که د استاد نه بیا یې ته ویوه تلاوت کوه تاله به دومره خوند او مزه درکړي اختلاف د مفسرینو دی دې کې چې دا مثالونه دواړه چې دا یو مثال د اور دی او دا دویم مثال د اوبو دی مثلهم کمثل الذی دا مثال د اور دی دې ته ناری مثال وایي او کصیب من السما دا مثال د اوبو دی دې ته مائی مثال وایي بیا دا وروسته وایم چې دا دوه مثال یې ولې راجمع کړ یو د اور او بل د اوبو دا وروسته ذکر کوم انشاءالله دا مثال چې قرآن دا دوه ذکر کړي دي دا مثالونه د کافرو څه لګي او که دا د منافقانو څه لګي څه مې وویلې دا دوه مثالونه چې مثال مائی دی او مثال ناری دی آیا دا د کافرو څه دي او که دا د مؤمنه دغه څه دي د منافقانو سره نو دې کې د علماو دوه قوله دي اکثر مفسرین په دې دي چې دا مثالونه دواړه د منافقانو څه دي ځکه دوه قسمه منافقان دي یو منافق عقیدوي دی او دویم منافق عملي دی او اصلی رزیلان منافقان دي ځکه دا پیژندل کیږي نه نو الله د دواړو مثالونه ذکر کړو دا یو مثال وپیژنه چې عقیدوي منافق وپیژنې او دا دویم مثال وپیژنه چې عملي منافق وپیژنې دا قول د اکثر مفسرینو دی بعضې مفسرین لکه علامه بیساوی او نور هغه وایي وای عموم د الفاظونه دا مثالونه عامو کافرو ته شامل دي مثالونه څه شي ته شامل دي عامو کافرو ته شامل دي مثلهم د مثل معنا مې وکړه څه شي حال او عجیبه صفت په اول قول
مسلوهم زمیر راجی دے منافقانو تا او دا دی تعلق دے دا مخ کی آیات سرا اشترو دلالتا بالہدا دا دی سرے او پدویم قول دا هم زمیر راجی دے کافر ہوتا او تشبیه دا پدی کی چه دای خلق منی کهی او اعراض کهی ده سشینا ده قرآن نا نو دام نوی بل علم ریرش کچیر تا مثال ده سشیشی منافقانو نو مثال او تشبیه پا دی که دا ده منافقانو گمراهی واغست هدایت لره که دای مثال ده او که مثال ده کافر سشی نو تشبیه پا دی که دا چ کافر د حق نه اعراض کو خلق د قران نه منی کول د دای حال ک مسل لذ استوقدنا او لفظ د مسل د ک دو قول دی زاول د دی آیات د لغت او شرح کوما به رست تطبیق د مثال او د مسل و او به کې دی چې پتا سی وامر مجمع څو ګل وسی وي خبره مې پوهی دی کنه نو هر سړی ځان دسی متوجه ساتي چې دا به ماته وایي دا پکې نشته چې دا می دی او دا تعلیم دی او دا بل دی او دا بل دی بس ړانده د لاس خرګې دی او کدا چا په سر ولګې دا مثل دی کې د مفسرینو دوه قول دی یو دا دی چې تشبیه د کاف نه معلومیږي رسته کمثل لذی کې نو دا مثل زائد دی او کاف کې معنی د تشبیه ده او دویم قول دا دے چه مثل زائد ندے او کاب دا پار دا تشبیه دے او مثل پا مانا دا حالت سا دے او دے که دیتا اشاره دا چه کاب تشبیهی او دا مثلوی جمع که اشاره دیتا دا چه دا تشبیه دا وجود دا یو ذات دا بل ذات سا دا تشبیه وصفی ندا تشبیه دا چه دا د ذات صدا ګوره دا خبره به کومه که په اول تفسیر شي نو کاب کې معنی د مثلو ده او دا مثلون مقحم ده مقحم څه معنی زائد ده او که دویمه تشبیه شي نو کاب کې معنی د مثلو ده او مثل کې معنی د حالت ده او دې کې دې نقطې ته اشاره ده چه دا تشبیه دا ذات سره تشبیه دا وصف سره دا پوشوی دی بانی که مثل اللذی استوقد نارا اللذی که دو معنی دی اللذی که چو معنی دی موصول حرفی دی کنم یو قول دا دی چه اللذی مفرد دی او دلتا مثال دا منافقان دی مثال د منافقانو دی او الذی په معنی د څه دی مفرد مفرد څه معنی الذی هغه یو کس او دویم قول دا دی چې الذی مفرد دی خو معنی د جمع ده او مفرد کله په معنی د جمع راځي لکه سورت توبه یو کم ویا کې به راشي وخذتم کالذی خاذو هلته کالذی په معنی د څه دی دا الذين سده وخذتم في الباطل مثل خوز الذين خاضوا في الباطل نو الذي كي يا معنى د مفرد دا او يا معنى د سشي دا د جمع دا استوقد استوقد يو اوقد دي يو استوقد دي اوقد ولیکي ور بلا ولوتا او استوقد مبالغه ده او دې کې خاصه ده طلب او کوشش او دې کې ډیر تاکید دی د اوقدنه به استفعال کې نو معنی دا ده ډیر کوشش یې کړی د بلولو د ډیر وو اوقد او استوقد کې فرق هم پیژند کنه به استفعال کې خاصه څه ده طلب او خاصه ده په دې کې کوشش کول محنت او دغه ده طلب معنی څه ډیر کوشش کړی د ډیر وو
نو اوقده کی په نسبت باندې استوقده کی څه شی دی؟ مبالغه او تاکید ډیر دی. او دا الذي استوقده دا مشبه ده، دا څه شی دی؟ مشبه ده. قول مشهور دا دی چې د دین قرآن بیانونکی مراد دی، چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دی. نار، لفظ د نار یو سل څولیخ سے قرآن کې راغلی دی. څونه ځای راغلی؟ یو سل څولیخ سے. دا داسې ټکی ټکی چې اول شرحه کما بیا به تاسې په مثال داسې پوهیږئ د الله په مشیت باندې، لکه تاسې چې سل کاله ویلي. اور مصداق په قرآن کې دا لس قسمه اور قرآن ذکر کړی دی. څو قسمه اور؟ لس قسمه. د جهنم اور بقره څلیرش کې برش، وقودها الناس والحجاره. آسماني اور نار سماوي، آل عمران یو سل دریتی کې. هغه اور چې پیری ته پیدا دی عرب دولس کې. دنیایی اور سوره رعد ولسم آیات کې، ومما یوقدون علیه فی النار. او پنځمه معنا د نار د حرام، بقره یو سل څلور اوی کې. حرام مال ته نار وی اور، ځکه د حرامو په وجه انسان سبا سوځي په اور کې. شپږم گناهونو ته اور ویلی شوی دی، بقره دوه سوه او یوویشت کې، ځکه د ګناه په وجه سړی اور ته ځي. اووم د اور ګرمایش، دې ته قرآن اور ویلی دی، بقره دوه سوه او شپږویشت کې. اسباب د جنگ، چې د جنگ اسباب تیاری، قرآن دې ته اور ویلی. کلما اوقدوا نارا للحرب، سوره مائده څلور شپېته. د برزخ اور عذاب، هغې ته م اور ویلی شوی دی. مؤمن شپږ څولیخ، النار یعرضون علیها، آیات شپږ څولیخ. حامی مؤمن. او بل دی نار تمثیلی، چې الله یې د مثال په طریقه ذکر کوي، لکه دې آیات کې استوقد نارا فلما اضاءت ما حوله. اضاءت د زوق نه ماخوذ دی، زوق عربی کې زیت رڼا ته وایي. دا لفظ متعدی دی او دا ضمیر افاعل دی. او د ما حوله نه هغه شیینه مراد دی چې هغه چاپیره د دې اور نه وي. لفظ متعدی راځي او لازمی راځي. که متعدی شي نو معنا به ادا شي. فلما اضاءت، کله چې روښانه کی دا اور، ما حوله هغه شیینه چې هغه چاپیره د دې اور نه دي. الاشیاء التي حول النار. او که دا لازمی نو معنا به دی فلما اضاءت، کله چې رڼا شي، ما حوله چاپیره. اول او دویمې معنا کې فرق دی. متعدی معنا شي څه به، چې دا اور چاپیره شیینه رڼا کی. اضاءت الاشیاء ما حول النار، دا به مفعول شي. او که چیرته لازمی شي معنا به دی اضاءت رڼا شي، ما حوله چاپیره، اور ولګید رڼا وشو. ذهب الله بنورهم، دا جزا د لما ده، مخکې آیات د جمله کې. فلما اضاءت ذهب الله بنورهم، اصحابه ونه ویلي، صحابه وویلي. څه شی ونه ویلي؟ اصحابه. اصحابه وی فعال دی که نه؟ او صحابه څه دی؟ مجرد دی. وجه دا ده باب افعال متعدی دی. او ذهبه دا متعدی دی په با سره. خو قاعده دا ده چې کله ذهبه متعدی شي په با سره چې مجردی، دې کې ډیره مبالغه وي په نسبت د هغې متعدی نه چې هغه اذهبه باب افعال څه دی. نو معنی دلته وکړئ اذهبه، ډیره رڼا یې کړه.
او دا زکه چې اصحابه صرف بوتللو ته وای او صحابه به هی معنی څه بوتلل د فاعل سره د مفعول نه نو دې کې معنی د مبالغه ډیره ده به دې جمله کې نسبت د اصحاب کړه دې چاته الله ځان ته کړه دې دې کې اشاره دې ته ده چې رڼا پیدا کوونکې هم الله دې او رڼا ختمونکې هم څوک دې الله دې خالق د نور او ختمونکې د دې دواړو څوک دې الله دې بدل تدا سوال د څوک نه کی چې ذهب الله بنور هم ویلې نو ذهب الله بنار هم ویلونه ویلې چې نور ویل غنار به ویلې وکړه دا غي جواب ده دې چې ور کې دوه صفاتونه دي یو رڼا ده او بل احراق سوزول دي او نور هم کې فائدم د قدا چې مؤمن له دقه دین رڼا ده او کافر له سوزولو سبب دي نو نوري د دغه وجه نه ویلې دا یو خبره دویمه پیدا شریعت کې ایمان توحید منز قران اتباع رسول دا ټول انوار دي انوار زکه دي چې د دې په وجه خلق رڼاګانو ته ځي نو الله تعالی نور زکه وي او دلته صحاب الله به نور هم ویلې او د سیونه ویلې چې صحاب الله به زوئهم لکه مخکې ازواعت تیر شي ازواد سبه زوئهم ویلی وی نو ازواد سبه مطابقت را غلی وی دا دی وجه دا دا زو زیت رنا تا وی نو که ازواد ویلی وی دسی ویلی وی زهب الله بی زوئهم نو مانه با دا وی اگر دیر رنا تی لارا و لگ رنا تا پاتی دا او دی کابی روسا لگ رنا پاتی وی لگم نو با نو بی ناری همی ویلی بلکل انتفاع وکڑا چنو سلګ رڼاشتو نو سړی رڼاشتو د قصې تورتن کې پراته دي وترکهم فی ظلمات پریدی دیل پته ورو کې ترکهم یو یې دي جالهم یو نه ویلې قران دې ټکو ته ګوري الله سړی لوی ذات دی نو کتاب لوی ذات کتاب دی الله دې سونه ویلې چ غرنا تیر لال نو وترک وجعلهم في ظلمات به تورتم کی نه نه صلیب زیو ترکهم ترک دې ته وي چې شی بالکل په زی پرې دي وجه دا وا ممکناتو کې اصل ظلمت او تورتم دې نور عارضی دې دې مخکم تیر کې پراته پیغمبر راغه رڼا یو کړه هغه چې تلاړ به زړې رڼا ته پرې خدل شو وترکهم کې جعلهم ينور تركهم يولي دي نقطه ته اشاره ده او منس کې دویم قول ده چې دلته هغه زروسته وایم چې ظلمات جمع راوړه ځکه کله چې دا اور بل شو نو دا په شپې کې بل شوی د ورځې څو کورونه درنار په نه بدلې صحرا کې بل شوی دی نو دلته ډېرې تیری دي یو ظلمت الليل شپه تورتم دی دویم ظلمت الصحراء د شړې دشتې تورتم دی او دریم زهاب نور رڼا چې لګي دلی او سمدستی ختم شي بجلی لاړه د سترګو کې خپل یو تورتم راځي نو ډېرې تیارې وي نو ظلمات یې ځکه ویلې او ظلمات یې جمع په دې وجه ذکر کړه چې تیارې ډېرې دي د کفر تیارې د تحریت تیارې د بېدینۍ تیارې او رڼا یو د اسلام رڼا ده نو هغه مفرد ذکر کوي ذهب الله بنورهم لفظ د نور دریڅه ولېغه قرآن کې راغلی دی سوزه راغلی دی دریڅه ولېغه او قرآن کې دیار له سوشینو ته الله نور ویلې دی څه شی څو چیزونو ته دیار له سو ته څنګه د الله صفت کې نور سورة نور پنځه دیرش کې الله نور السماوات والارض او ورپسې وروسته د غیات کې دی مثل نوره هلته د الله رڼا ته څه ویلی دی نور